حديث راوي د عبد الله بن عباس رضي الله عنهما غوي ده حديث من يوسو درسونه كي ددي تشريم كلي دا خصوصا د كتاب التوحيد د امام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله باي كي ما ددي خب ور وزاحت كلو نور زين كيم ده حديث مخي نراغله وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر كلي دا عرضت علي الامم ده امتنا الا ما تبيش كلو يعني ما تؤخو ده اسراء ده معراج موقع باندي يا بخوبك فأخذ النبي يمر معه الأمة يو پیغمبر باس يعني باس پیغمبران بقى دا سيولي دل چلا غوي سرا پورا يو لوي جماعت أمت لوي جماعت تاوي يعني أمت كي تابدار كافي دي چاقا پورا يو أمت والنبي يمر معه النفر أو باس پیغمبران بقى دا سيمو چلا غوي سرا بقى أمت كي يو أولك جماعت ملغره شهد أمت غد جماعت توي إنو نفر يعني أولك جماعت توي جاغ أمت تنرس والنبي يمر معه العشرة نو پیغمبران مبكي باز ولد يا يو پیغمبر مبكي ولدو چه دا غسر السلب وطول أمت كي لس ملغره قيامت بروز بدا الله مخيل رازي سرد لس ملغره والنبي يمر معه الخمسة يو پیغمبر میں بکی ولی دو چراغ سر پینزم الگری دی بطول امت کی والنبی یمر وحده او پیغمبر میں بکی دا سم ولی دو چراغ یواز اللہ مخیل را روان دی اسو کو سر ملگری نشت دیزی کی دا فائدہ چی پیغمبرانو پا دعوت کی ذرہ برابر کمی ندے کرے سنگ چیو تو اللہ ویلو سچو تو اللہ ویلو وغیر سوولی دی نو اس کے چر تدے دغا پیغمبرانو یو امتی چی داغ خبری لازم ببقي كمية زيادة إنسان دي ده قنانة صفانة دي ده خطانة صفانة دي نو كچرتا ده دمل گري كمي يهي خبر سوكوا نوري نو پا دي بانده بزرنا ما تيه ونبا دعوت قرآن و حدیث بانده وز ده پیغمبران دي وحي وطاكي يهي ده اسمان نا او سمر عمر دعوتي چه کرده بایك يهو ملگره من ده پیدا کرده نو كچرتا زماوستا يهو ملگره پیدا نشي نو سي چل کی يولي باز ملگري دی من دی کمزوری شی یا رب منگا بیان کرد خو نیمانی نیمانی نیدی منی نیدی منی کنو لیتا اللہ پا دی مکلف کردی چی پا زوری پا خلقو منا کسوک منی حی احلا هر کلی و توائیو پا خیر و توائیو چی سوک نمانی دا غق پا لکو وزی خود چا دا نمانو للاسا قرآن و حدیث داود خو نیشن پر خود بلکه دا با طریقی زمنگا کچرت زمنگ مور پلاری ونمانی گنا نو بیم سپروانه کو کچرت دا خزه ونمانی دا کما خزه چی زمنگ پا نکاکی دا گنا بیم پروانه کو کچرت دا بچی ونمانی دا چی زمنگ نا پیدا دی بیم پروانه کو دا نوح علیہ السلام یو خزه کافره و ولی داوتی پری خودو دا لوت علیہ السلام خزه اگه دا کافران و ملگری و ولی داوتی پری خودو دا ابراهیم علیہ السلام پلار کافر او دیس نور پیغمبران دی عام خپلوانو کې خوبه دنیا دشمنانو دا ځاغه نږدې خپلواني هدو دي چې خوب پیغمبر قوم ته لېږلی شوی زاړه پیغمبران چې پوخانی کوم دي قوم ته لېږلی شوی دا قوم خدا خپلوان دي کنه او اکثر به دشمنان دا زمونږ کاکا نه مني او ماما نه مني او قومي نه مني او نسبي نه مني لکه دا سره دي مني نه ته به سکه قران او حدیث باندې عمل به پرې دي دې دلا سې شو کې نه مني او الله به دې دلا سماف کې چ قیامت پروست د الله مخې ته ودرېږي او تا ته وایي چې تا ولې د پیغمبر په خبره عمل نه وکړې تا ولې زما خبره نه ومنلې ته به ورته سوې چې ملک کې چا نه منله ته به ورته سوې چې پښتنو کې به چا عمل نه کو ته به ورته سوې چې زموږ د نسب او د قوم خلاف خبره وه ته به ورته سوې چې کاکا او ماما او نیکه خفه کېدو یا بچو نه منله ته به ورته دا خبرې کې دا به ومنلی شي سي زموږ کار د قرآن او حدیث سره که راځي زموږ سره ملګری کېږي دې دعوت کې دروازې ته هر وخت کولاوي دي زموږ سینې د تم کولاوي دي راځه چې نه ملګری کېږي ستا خپله مرضي ده زه پوهېږم کوم طرف باندې چې ځي خو دا دعوت خو نه بندي او نه دا دعوت په دې علماو پورې تړلی شی ده بلکې دوی چې لاړ شي هم دا دعوت نه بندېږي نور الله پیدا کوي او بې نور پیدا کوي او بې نور پیدا کوي او د قیامت به حوصله به چېرته نه بېلي یو چا ونه منله و به مني یو ورځ او که نه منله تا خپله غاړه ازادي نو دویمه فایده دلته ګوره دا ډېره اهمه فایده ده زموږ د دې عوامو سره دا تله ده وی تاسو چې دا چې وایي چې موږ په قرآن او حدیث باندې عمل کوو تاسو خو ټول یو ټانګه خلک یې ټول سوی یو ټانګه خلک یې دې کې د زم پیغمبر یوازې روان دی هیڅوک ورسره نشي دا پیغمبر په حق دی که په باطل دی په حق دی او یوازې دی
زکدا قانون یاد کا قانون یاد کا چې حق پرس سړی که یوازې دی د یو جماعت دی د یو ټولګې دی اگر که یوازې دی بلا حق ګوره دې ته ضرورت نه لري چې ته به دا تلل کې چې ډېر پې عمل کوي که لږ پې نه کوي که لږ پې کوي که ډېر پې کوي داسې خبره ده تا ته چې قرآن او حدیث را ورسوي ته عمل کوه او که دې ته پرېوتي چې ډېر پې عمل کوي که لږ پې عمل کوي بیا خو دې قصه ډېره ګډوډه کوي ډېر خلک دروغ وایي ډېر خلک دوکې ورکوي ډېر خلک د پیغمبر نافرمانیانې کوي ډېر خلک د الله نافرمانیانې کوي ډېر خلک کافران دي په دې دنیا کې ته به دا تله لګوې چې ډېر خلک او لږ خلک نو بعضو سره بله تله ده وي پاکستان کې څوک نه کوي او یا افغانستان کې نه مني نو ته به د قیامت پورې الله ته څه وایي چې پاکستان کې چا نه منله ته به دا خبره کې یا سعودي عرب کې به چا عمل نه کو یا بعضو ته چې یو خبره وکړي که نه یوه ورځ ما یو کس ته نصیحت وکړو ما د پینسی د ګیټو نه بره ساته یاره وي دا سعودیانې چې کته ساتي دا د په دې چې عقل کم ځي کې دی ولې زما دین د سعودي پورې تړلی شوی دی یا الله ما ته دا ویلي چې تاسو د سعودیانو تابعداري کوئ الله خو ما ته وایي چې الله او د الله د پیغمبر تابعداري کوئ اوس که د سعودي د پاکستاني د افغاني د انډین د بنګالي د سوډاني د انګریز خبره د قرآن او حدیث سره برابري په سر سترګو چې برابر نه دی دیوال په ولا په دې خبره بس زما کار خو د قرآن او حدیث سره نو ګوره دا د حدیث ځان سره ذهن کې ساتي او دا به تاسو نه هیریږي دا په صحیح بخاري کې دی صرف دغه ځان سره ساتي چې کم ذکر ته هم څوک وایي چې لږ او ډېر وایي د دې پیغمبر مبارک کیسه ویله چې لس کسان ورسره راغلي دي دا لس کسان په حق او کنه د دې کسان مبارک کیسه ویله پیغمبر سره چې پنځه راغلي دي دا په حق او کنه دا پیغمبر چې یوازې راغلی د هېڅ ول نه ده منلی دی په حق او کوه باطلو دا ګوره ډېر ښایسته دلیل دی ډېر ښایسته دلیل دی نو حیران به شي ابروز ماته یو ملګري وي بس دلایل ونه مني کنه ابروز ماته یو کس خبره کوله ګوره کوم دا خبره کوله بس ملګري ما سره نه شو وي ما وته وي یو دوه ورځې مخکې یو ملګري خواله موږ ورغلي د هغه سره نه شو هلته نو هلته هغه یو ملګري خبره شروع کړې وي وي مولای صاحب ته ما ووایي چې دا کسان نازي کلي کې او د سهار د جمع ولاړې دوی سنت کوي نو دوی لږ پوه کړه وي هغه وایي چې ما ورته ویلي چې اخرنۍ قاعده لنډه اخرنۍ قاعده راګیرولی شئ نو بیا یې کوئ وي ما ورته وایي په دې دلیل څه دی په دې څه دلیل او ما ورته هغه دلیل وښوو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله د مانځه دپاره اقامت وشي نو لمونځ نه کېږي دغه ټیم کې سوای د دغه مانځه نه کوم دپاره چې اقامت شی وي ما ته وي اوس دې خبرې ته وکیل په دې ما سره ګواهان دي ملګري دلته ناست وي مولوي صاحب ما ته وایي چې د هرې خبرې حل دلیل نه وي دا اوس نوي مسله راګوته ښه د هرې خبرې حل دلیل نه وي نو چې دلیل نه وي نو څه به کوي جمړو یاره مسله کې دلیل او دلیل دلیل خو د هرې خبرې حل نه وي خو چې دلیل دې ته لرې کړو نو خو تا ټول بلډنګ به جړلې بلډنګ راواچولې دا دین خو ولاړ په دلیل دی یا د قران نه دلیل وخه یا د حدیثونو نه وخه یا د صحابه کرامو نه وخه زه چې نه خو وخه کنه دلیل نو خبره مې دی پورې کړه که تاسو دا دلیل یاد کړئ کنه او په دې یو جاهل باندې وړي نو کې دې جاګم ته د وې چې د هرې خبرې حل هغه دلیل نه وي چې د هرې خبرې حل دلیل نه وي حل یې سي ته مونږ ته یو حل وخه زه وایم نو الله زموږ په حال رحم وکړي الله دې مونږ له قران او حدیث باندې عمل کولو توفیق راکړي که مونږ یوازې یو که مونږ د ملګرو سره یو که مونږ غریبانان یو که مالدار یو په هر حال کې چې یو الله دې مونږ قرآن او حدیث باندې مضبوط ساتي.